13 ورځ په سوات پریس کلب کې د ښاغلي نور امین نایاب په مشرۍ کې سوات ادبي څانګې د سوري د لاندې یو درنه مشاعره وشوه چې پکې د کوزي پښتونخوا نوموړو شاعرانو برخه واخیسته. په دغه نوموړو کې فضل سبحان عابد، بغزاده دانش، امجد شهزاد او امجد خان امجد په خصوصي توګه دغه مشاعرې ته ښکلا وبخله. ښاغلي بغزاده دانش خپل زړه پورې نظم واورولو چې ټولو اورېدونکو ډېر وستایو. دوم غلی ستا خپل څه مفادات دي، زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شرع کې د چا بل څه مفادات دي. زه د همیشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم، په ډېر کم قیمت ته رسېږم، زه به نه په دې نه پورته د سوات د سیمې نورو شاعرانو هم په مشاعره کې ګډون وکړو. سفر دې ماښامې زړه مې پر هر دې ماښامې. په دې موقع د سوات ادبي څانګې چیرمن د غونډې ته وویل چې د سوات ادبي څانګې غرض مینه خورول دي. سوات ادبي څانګې دا یو مقصد دی، یو ایمان ده چې موږ مینه خورو او شعور بیداروو. د مینې او د شعور نه علاوه زموږ نور څه مقصد نشته. د سوات ادبي څانګې صدر نورالامین نایاب په دې موقع داسې وویل: د سوات ادبي څانګې هغه ځوانان، هغه غړي چې هغوی د خپل پړاوونو او شواخون په ورځ په موجب باندې نن دا پروګرام کامیاب کړو. زه هغوی سلام کوم. راغلي مېلمنو د مشاعرې نه ډېر خوندونه واخیستل. لیک احمد حیدر، بی پوسټ، منګورا، سوات.